ميجي ورنا تنن بياس مالا رك ودري دي غتا بكي نيشتا كولي بكي ولام راولم هاسي خلق واي دا توڑی والا مال دارش رازا كينا رازا زلا نت کو دو مستا پ توڑی باندي او خبردار ک بیاتے سما پلا رک ودری دی ها دا خود شیرا دی زوڑا دتے اوے دا خپل پاکستان کې هغه خښت کولې هر کی ته نشه ماړو کس تا دې هر کټه تر بلا ته پټول کې نه کنا نو هغه بس ساده سي اپریشن کی چې د ګرځې دوه قابل بپاتې نشي دا ته وایا چې هغه ډاکټر بلال انسانانو ډاکټر دی او که زناورو هغه د انسانانو ډاکټر دی او ستاسو ته زناورم دی هغه د دې خار ته ټولین لوی ډاکټر دی تو شوي او نن سبا کی وسر جمع پی دنم کی دوالا دا باو آجا با دکارتر بجال سرنا ماسرا کی ماسرا او میت کم تی زما دا سا پیڑا وستا دا مجمو دا کوتی توری کلو کی او زما کیا دا دفر جڑنگا اوبا سی تخلو د لاسه سپیڑے پڑل لا خود شیرازی سوڑا دتے ڈاکٹر سیب شاہ ڈاکٹر سیب شاہ بابا هم خیر خونه دی کنه ڈاکٹر بلا ته زرا واسطه سما په هیټ کې ډیر زیات درد دی سما جی تاسو کا یو مګ دی تل نه ودا او ګډا تاسو په خپل کوم کې کوم شاو فور ودا زما په کې ته ډیر زیات درو خو په ته نشتا چې ته نورې دې ټیک شو خبرونه
د واده په اړه څه سوچ وکړو؟ دا څه سړی د مشران دی او زما مور د خدای په نوم غلط او دا دې څه سره ښکاري دا زموږ په سلبا زما په حق کې دی السلام علیکم زما خوږی مورې السلام علیکم وعلیکم السلام چی نه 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 خبرم نشم کولی زمورلو سره دستا کوخه اوم دا زما مرزیدا تم دا غواړی چې زما او د بلار واده دوشي ستا د پلانم دغه مرزیدا سبا غوي ستا کتو لرا روان دي خو ګوره ته سدا سره کتو نکی هغوی ډېر د پخوانۍ زمانه خیالات ساتي که پخوانۍ خیالات ساتي نو سوچو هلو سو ستا شرط خدای دې غرق کړي او خدای دې تباه کړي داسې نامراد عاشق چې ما هر وخت پریشان کوي دا خو زما زوړه ده شراب ته ورځه زه ډرس چینج کوم درځم خوري زما لور ډېره ساده باده او شریفه جینۍ ده چې تاسې وینې نو ډېره به م خوښه شي هلو ماما بچی سلام وکړه دا د بلال مور او دای خور ده هلو علی آرشته ماما دا ته خو پته ده کنه چې نن زموږ میچ دی دا واکه وچی دا میچ نن زو ګټم بای بای خو دې کتل خوري زما لور د مشرانو څومره احترام کوي هغه خو ما وکتل ته څومره احترام کوي تاسې لورې چې خوري تاسو څه جواب رانه کو زه به بلا سره خبر وکم نه ان شاء الله ډېر زر به جواب درکم السلام علیکم
بلال مور زما د لور نجما د رشتې لپاره راغلې وه. اوس تا لور بختورې نه خپله انګور جوړه کړه. څه شي بختور ستا لور نه ده؟ نه، هغه زما لور نه ده. بختوره ستا لور نه ده نو بیا ته څوک یې؟ د دې رشتې نه انکار کول غواړه. بس بچے ما فیصلہ کرا چستا وعدہ وہ بختوری سر کی اور فرینڈ کے دس میں کیا ہوتا آسمان فرق تھے راشی او ما دې څنګه خپلې بابې غوستا هماغه شان خدای را کړه د مور صبر شم خپله خو ستا خوښه وي یا خدایه پاکه شرم وکړته مو ساتې چې ته په کل مو وانړی نو هو سلوکا زما بچی هو سلوکا لا کو خبر شوی دوا دو خونه دی شوی واده به موشی موری خو زه به هغه دواړه برباد کړم د هغوی ژبه د زهرو نه ډکم موري او هغې بوډۍ ته خو به زه اوس داسې سبق ښیم چې هغه به ټول عمر له یاد ساتي. هغې زما د رشتې نه انکار کړی دی. اوس به زه د هغې د زوی ژوند بربادوم. اوس دا زما زد دی. بلالا تاسو هم کنه چرته دی بلال ولګي څنګه دی زه دلته دې تاسو راغلم
چې دا هغه مور زما او د هغه د واده انکار ولې کړی و؟ دا پیسې خبره نه لګي واده پکا مانګ نه کوي څه دوی ما مانګ واده نه کوي بس تمیزا دا خپل په خاص بند کا
ګرانه بچی سماله بچګه بچی څنګه چې ډېر شوې دي هغه البته ایمرجنسی کې ده خو ټول شپه انتظار کې تیر کړل او ما ټول شپه لږ بي سره دا او تر اوسه پورې بیا وشو لا په وښه نه وره افرادو که خبر نه کړو چې ته پوس نه ورشو اسی کی زمانے سے بچوں کے طوفان راشی
نکالا مکشی ما تعلق ما سفیر در کڑی وا تا غیجو رستا مازگا ندی اکشوی زبی خون نن تو بیا سما لارا کی ولارو سما لار دن ولی دا دی پینزا کالا کے پینزا سو پیری زدل در آگلا وی سمی وانا لی دی آخر نن دیدن وشو کنا تر سو پوری بزما انتظار کی چی سر دیس پینشی او مخته که یو غاقم دی او پا جنگو رو بانه گردی نو بیام زستا طلب کاری ستا دا ارمان به هیس کلم پوره نشی اما دا ارمان با پوره کیگی او ضرور با پوره کیگی ستا واده با کیگی نو صرف ما سرا با کیگی ما سرا سپیڑا بزا یاد ساتم ولی چی داد شیرازی زوڑا دد تے او بیادا ٹولو خلکو تا پتا دا چی جنت او دوزخ دوانا شتا دے دوارا سلما پورا پینزا کارا گوشو یا ڈاکتر بلال سے پتی وادا موشو زوے موشو خستار حلی ندرو نواتر چی گلستانا باچا رازا چی وادو کو سیرے اترلو اب کو پاگل چرتا دی دین مدین آڑو کاری نا لیونیشوی زهیت چرتم نزما نجما روانه دا چرتم بخت اوری کرا خواب خب دکالا بسی خور را یاد شو بیڑی تاسو ته پته دا چې زه چرته د ګرځېدو قابل نه وم او بیا په اکسیډنټ کې زه ډېره بې حاله شوې وم څنګه بچې اوس خو ټیک یې که نه اوس لاړ شه هغه ډېلي اوس زه بالکل ټیک یم ځکه خو روان یم زه خو دې بچې دومره ډار ساته چې هغه ستا د خور سربنه ده سربنه وشو السلام علیکم جی علیکم آپریشن روم کی دیجیے
خير على اللوري. تدري تاسوي بجي؟ دكتور بلال. تدري دكتور بلال جي؟ دي فراشة. زستا ترور يا ما. لا ده ما ترور نشتا. ده ما صرف مدايون يا دا. بچه تاس سوک نوی تاس تا ترور دا پڑم بیزل را غلی دا نزو سوک ما بختوری نجمی بخیر را غلی شکر دی خدایا چه تمی پک پلو خوب گرزی دو سی کی اس تو دیو خوئی کنا آہ پیل کل دیکیم سی چلی تو دا سخفا خون دخکاری ستا پر اندرور و خواخی باندی زما دل تر اتلو سخونه لگیدل ولی سوشو پرم بیزل راغم خوابی ما سرا ادو سخبرونه که نور خو نور اخوی خو زمان مخم وارو او دا خود اپری دا اخوی خو ما تا شهزادم نرا پری غستو او او نجما تا تا بس غلط پیمی شوی زمان خواخو اندرو خو دیر زیاد خدی ما سرا تا سر بٹی کی کنا ما سر کو اغوی اڑو خبر ہے انہ کا ولی اشتیاویم کنا نمہ چھے اگر درو ہوئی اگر اتلو سر مرگی دستر میں شکل باگر اڑو جواب را نکو ہر سچ دی اگر پر انبیزل یہ کورتا را غلی با او غٹ خبر خدا دا چھے اگر زمان خور دا اگر تاس ندیر زیادہ گیرے منوا چھے دادا دیکھو رشا پر ترو سر بدتمیزی والو کا بدتمیزا ما وی سر بدتمیزی نہ کری اگر زمان نہ دکو خوا اگر زمان ترو نہ دا اگر بلا دا غلشا نا بچی نا بشر آنسا سب دا سی خبری نہ کئی او ہو بختوری تو دیتا ولاری رہ دی چی باہر لار شروع دیلا زر دیر زیادہ ہوگی شوی ما ازا دل دا ڈرس چینج کا چی باہر لار شروع یا اللہ خیر کے دے جنہیں رات لو سرا کور کے اورو لگو لو مخ کے دخرے خیر کی اوری تب افور سرا بچے اگر افور سرا روٹے تلا اوری دا سکنڈا دے ادھا تا روحے نیسا جنہیں بلوکل را روحے ہوئی او یا رکھا اتور سرا روحے لانگڑے پاپا اگر سر بلاو زدک لانگڑم غلشا بدتمیزا Thank you.
السلام عليكم. وعليكم السلام. دكتور زيب شتا؟ چاسر دمر خیال ہو نو اس پر اٹھے تیار پرتاوا نجوا دا زمین دا کور ذاتی مسئلہ دا چھے سنگا چھے دا کور دا وقت داری دے دا خشان دے دا کور دا نجوا نرون دے مور ستا دا ناس دا یہ وقت برا مکلوہ ہو گن مور دا سیارتا خودی ہو بابیو دا آگے خور بدا سوچ گئی چل آلا رو مونگا ہوگو نڈک کری دی نچے سچو شو خاو نشو اللہ لی خیر دی ملا دا بچے تک تر سر آگے حل تک خور نراغ نموری سکستا خبول آگے نا بچے بلے کمرے تا ناشا نامی بلے سوچ گئی چمکا تو دل تیسار کرے موری بختوری او کداغی خور کدنن نپس تا خلاف یو خبرم بکنا کسب پخدے چی داغا خون مور لمات کم زوز یو منٹم دیکور کی نشم اپاد کی دی دا سا خبری مکو زما خوری دا زما خور دی او دیتن دا ہی سوکر نشوف کی تو کوئی اریگم فدی خبرہ چی دا آخر بڑے پوجبا نے تیرے دی کور چر تلا سو نبیزی کہ تیرے کور کی پاتی شوی نی طول عمر با دا اندرور او دا خواق غلامی کے دی کور کی پل پہ جانجو کا زمان خوری تا دا دی کور انگوری مالکی تا دی لال مور تو خو حکڑ خوبی خو اس دا آغی نی فخا آغد تانا نفرت کی نفرت کہ آغی تا بلال غوگون نوی ڈک کری نو بلال غوگتا لاس نو چھتو آغی مور اور رکو تانا ستازویم نرے کری دی او دا سی بغ براشی چی ستازویم ستار دی جنگلوں نے گارو کی دا تا سکے موری دا تا پتا لگنا چی دا دی تیل بوی پا ما خانے لگی لوری دا تیل خو ما بلان پا سرو نگول دا تیل خو دیر خی تیل سرو خو ما سکو تا سکی گی چیگا خو غص تازوی ہو او دا سمازوی دی آتا چی گرا آتا سا گرو باسی جزو جزو کنو Oh, no.
هغه مور مې پاس لمونځ کوي چې لمونځ کوي نو زه څه وکړم؟ هغې ته ووایه چې خپل غوږونه دې ځان له بند کړي. داسې خبرې مه کوه، الله ناراضه کېږي. اوس خو دا لښتي نه کا، ما ته عقل ښي ها را کیگی اس کو یہ لو بشو رشوا مخی مخی گورا چنو سکی گی نجما چرد روانے پل کور تا روانے چرد چید انسان عزت نہیں اگر پاتے کی دو سی چاستا بھی عزت ہو گلا تب بلال مور اور خور اوس دا خبره ډېره زیاته شوه، اوس به بلال سره دا خبره سپېرون غواړي. ته بچی نه چې بلال سره خبره ونه کړې، خو زموږ د مور او د لور نه څه زیاتې شوې نو موږ تاسو نه معافي غواړو. مورې دا د یوې ورځې خبره نه ده، دا روزانه جنګ جګړې زه تنګه شومه تینا. اوس به دا جنګ جګړې زه همېشه لپاره ختمول غواړم. یا خو به تاسو د کور نه لاړ شئ او یا به موږ دا کور پرېږدو. راځه نجما. یا خوبا تاسو له کوره لاړ شئ او یا با موږ دا کور پرېږدو. څه چې په دې کور کې زما په وړو وړو خبر باندې جنګ جګړې چې بل تم راشه ویله به دې جنګ جګړو نخلا شو. یا خو به په دې کور کې ستا مور او خوري او یا مونږه اختوري دومره غټ خبره دا دومره پاسانو کا ته پنځو کال دا اذیت برداشت کو. بس نور نه شم برداشت کوري. ته ما خو په کو کې زنجیر جوړې شوې دي، هغه هم ستا د مور د لاسه. بختوري حسگی بلالا اخبالی خزبانی لاس چوتے موری دا بخت اولا ما تا سنا جدا کول غواری تا سنا ملری کول غواری شکنا لن شغمنا توش نور زمان سواری بیدا مکره باشم بچه من مکره وعده می دلو کو اون سمون نسیاد ها بطا بند بخت مریده تو سند خبر کرے کی مور مور بھی او تب مور مور بل اس سکم نے شہر سے خود تعالی حکم در کو کیا ملتا دلو شرا آیا یا بنا دا سر بوزا نا مور نا تو بلتا دلو سے او دا بنا دی کور نزی دبا دا بنا کتا بنا دی چکا زما خبرو منا زما خبره
تمہارا غدا آزمائش کے مہمان چوا تو سارے میں نے رکھا میں رکھ پل چھنا کو میں نے رکھا تو میں رکھا بچے سیاہ وہ بورے اور بوردار قلب نوارے چھداخا تاہو بور دی برباد سی تاہو بور دی برباد سی بوری اوکال چیزے نے شما کھو دے پبا بار دی مکھو اور بوری دی تاہترے زبا پر سرگسر میں رادشہ بچی دلتا ہے رادشہ راجا شہزادہ نہ نہ زبا خپل نیا سروم دې ته ما نہ نہ بچي تاسو وواله تاسو بوردا مې نه سو کې واسه ته پېږي بچي خپل جنت نه لږ کې کما خپل جنت سروم سره
داسې اور مې ولګومورې اوس د دې اور لمبې به لرې لرې پورې خلک ویني. د هغه بوډۍ او د هغې غلور به در په در ګرځي در په در او ورسره هغه بخته اورم. چا چې زمانه زما مینه جدا کړې ده په مزه وایه بچی په مزه. د دیوالونو غوږونه وي که ستا هغه پلار واورېدل نو طوفان به راشي. ودېرې مورې پلار کوم زما طرف ته روکا هغه هم خپله لور په ډوډۍ کې کینولو رسخه دی کنه رسخت. نو ولې تاسو هم په دې امید کې یې چې بلال به هغه پرېږدي او تا سره به واده وکړي؟ ما پرېږده مورې واده ورسره څوک کول غواړي؟ زه خو د هغوی بربادي غواړم بربادي. او واده واده خو به اوس زما بل چا سره کېږي. ته رښتیا وایې نجمې ته ما سره واده کولو دپاره تیاره شوې چېرته د مخکې په شان؟ دا خون زما خوب نه دی که نه؟ نه شي راځه د خوبونو دنیا نه بهر روځه. څنګه چې د زړه ووتم اوس خو د خوبونو نه د بدل اخیستو وخت راغه. کوم خوبونه چې موږ ولیدل خو پوره نه شول. دې خوبونو زما د بند سترګو پیدا واخیستو زما جون کې راغل. تا سره د واده لپاره رضا کېدلم د هغه انتقام یوه ایسه ده. ولې تبا زما د هغې انتقام څه جوړېږي؟ ډوب مې که دریابه چې مې څومره ډوبولی شي غاړې ته مې نه کې په ساحل باندې څوک نه لرم. د انتقام د دې یوې ایسې دپاره که ته ما ټول ایسې ایسه کې تیکه تیکه کې وی بیا هم ما ته قبول یې
مرور وشي زار دير زياد يادي گي او کنا بچه ما تم دا غاغا وڑي وڑي خبر يادي گي چپ وڑا خلا دي راتا وي نيا بي بي نيا بي بي ډاکټر بلال زه ډېر افسوس سره وایم چې ستاسو زوی د څو ورځو مېلمه دی ستا د دې په سر کې رسولې ده او تا ته ښه پته ده چې دې مرض هېڅ علاج بلال صبر وکړه صبر وکړه مونږ یو کوشش کوو لا د خیر اوس د دوایانو زیات
دوغان شو دوغان بس بروك بس بروك بس بروك بس بروك ما لور برباد شوا خوشالی ہونا لیدا نزد بتا سو ٹول برباد کما غریشا تم ما یا سما لور سے برباد کی سے تو زیاد صرف مختے پاک پلاس کی دی کچھ مارے اکڑی دی زړیر افسوس سره وې چې ستاسو زوی ستاسو نه خپه شو او ډېر لري لاړ نو
نجمي داتا سوكل داتا سوكل تخبر خوب كور دي رانتو ستادا حرکت انسانيتنا بحر دي دمر احساس پر کرو میرے نسائی تو خواستا خور دا تادا پر خوب كور ولو رانتو اخير ولی
شوين ف اضلت شيرازا من ما تبطور ديرا شو لاتا دنیا کی دیر بھی نعمت تھی دیر بھی خوشحالی دا دیر بھی خوشحالی دولت خوشحالی آغا خوشحالی چی دا دنیا ہر یو غم دا موٹلار نہیر کی او دا خوشحالی انسان تالے ملا دی تھی کل چی دوزرو نیوشی او نن مایا و فیصلہ کڑی دا کمو فیصلہ تو سما دواد فیصلہ دواد فیصلہ دواد فیصلہ رشتے میں دواد فیصلہ دواد فیصلہ دواد فیصلہ دواد فیصلہ ماذا؟ هم ستاتر! ايه كله! دادا هذا تقرر جواب دي! كمي سبيل جي! دا ماذا بدي مخلاتري! هر وقتا انكار كريو! اوش! اوش تتزا انكار كو! زو!